غوښتنه درې بیتونه دي چې وایي زه خو دې له غمه لیونی یم ومنه صنمه لیونی یم نوره لم مې ښه غرق نشه یي بولي کوم نشه خو کمه لیونی یم ستا د لاسو نښه مې ساتلې ده داسې بې رقمه لیونی یم او څنګه یم له دې نه پس که جوړ شمه ګوره تر دې دمه لیونی یم یار تر 12مه زده کړې وکړلې او زه تر 4مه لیونی یم خپله پېښوری زما میلي صاحب له ځان په چا تړمه لیونی یم ټول ګډونوال راغلي مېلمانه د هر څه له مخه زه خو نثر کې مکالمه نه شم غځولی او تراب صاحب له دغه کتاب مبارکي ورکړم نیکه مبارک دی دا کتاب تراب صاحب ته یو ټپه ډالۍ کوم پښتون ارمان ته وایي یو خو دې غونډه منډه خوله ده او بل دې خبرې چې کم دی دینه شعر له راځمه وایي کله کله راناسې شوخي وشي کله کله راناسې شوخي وشي ګنې هوبهو ملا یم یارانو او درته خاندم چې غمجن را سره نشئ سم را وګورئ زه دا یم یارانو لیونی ګرځم زنګېدلې مرورو کې پخلا یم یارانو قسمونه به په ماتو بنګړو نه کوو قسمونه به په ماتو بنګړو نه کوو 100% پرې تباه یم یارانو غزل له راځمه وایي ټوپک له پامه غورځېدلی ښه دی ځنې ښې بدې له ساتلی ښه دی کار دې قلم وکړي اړتیا ده ورته د ډز اواز هم داسې غلی ښه دی او د خاریو سکونت هم بد نه دی خو جي زما په نظر کلی ښه دی هو جي بس منګه پکې کار نه لرو دوی ته منلی او ښاغلی ښه دی بابا دې ناست وي د شیخانو پل کې ګل مرجان ډوګرې نه راغلی ښه دی او د ګلخانانو دی د سترګو ازغې جنرال موبین پکې منلی ښه دی او لنډغریزم خو کنټرول دی مګر مننه د ګلخانانو دی د سترګو ازغې جنرال موبین پکې منلی ښه دی او لنډغریزم خو کنټرول دی مګر ټوپکوال ښار کې ګرځېدلی ښه دی او له کومه پیل دی کو غزل خانیه چې کوم خوا لاړو او خواته ښه دی وایي اکثر را باندې لاره کې ماښام شي چې راځم اکثر را باندې لاره کې ماښام شي چې راځم کارونه څه نیمګړي څه تمام شي چې راځم بنګړي راته رایاد شي او رانجه راته رایاد شي تړلو سمساریو ته مې پام شي چې راځم توبه وکړم چې بیا د میکدې په لاره نظم خمار شم او جام شي چې راځم ملګرو خیال مې نه وي چې له ما ګیله ونه کړی سروکي غزلیز غوندې مقام شي چې راځم د ستړي ژوند ټول پړاوونه مخاطب کړم اشناو باندې هیر رانه سلام شي چې راځم د لارې په اوږدو کې جنتي غېږ را په زړه کم د لارې په اوږدو کې جنتي غېږ را په زړه کم ښه ډېره فاصله راته یو ګام شي چې راځم د پلار د سپین تارونو برکت دی نور څه نه دي امسا راته هر یو ګواښونکی ادام شي چې راځم د پلار د سپین تارونو برکت دی نور څه نه دي امسا راته هر یو ګواښونکی ادام شي چې راځم او یو څه مې زنګېدلي قدمونه واک کې نه وي یو څه د پېښوري بند کلام شي چې راځم غزل بل دی وایي تا د سپینې خولګۍ ژمنه نه کوله تا د سپینې خولګۍ ژمنه نه کوله یارانه به دې د زړه نه کوله ما به کله لار کړه راغلته تا به کال کې یو پوښتنه نه کوله و ګلاب نرګس ریحان او ډېر ګلونه خو د مینې د لمانځنه نه کوله اوس خو ځکه وایي ژوند دی ډېر په بیړه د وختونو مو مننه نه کوله مغربي دود ته چې لار هوارېدله تا به هم ګرده لمنه نه کوله او ما به هم سر ښکته کړی و ګریوان ته مننه ما به هم سر ښکته کړی و ګریوان ته نیکټایي ته مې کتنه نه کوله رقیبان به پسېدل سره منځو کې بې معنا مې وړاندوینه نه کوله د دربار د چاپلوسانو نه دی نه یم ما دنیا باندې لیکنه نه کوله د دربار د چاپلوسانو نه دی نه یم ما دنیا باندې لیکنه نه کوله او کونډه تمه کې د ګران لاړه بوډۍ شوه هېڅ کیسه به یې ویرجنه نه کوله سر د دار باندې مې هم دا چغې وکړي پاچا تا به سپارښتنه نه کوله لیونی به دې ګڼلم وم که نه وم د جوړ کار مې تېروتنه نه کوله وایه لیونی ښه وې خانیه تا خو ځکه درملنه نه کوله مننه وایي غمونه ډېر دي خو یو غم پکې د یارم لرو غمونه ډېر دي خو یو غم پکې د یارم لرو د محبت روزګار تر څنګ د مینې کارم لرو بس د یو چا به په انداز د لیونو کې خوښ یو ګریوان کسیرې ګرځوو ستن او تارم لرو خپله نشه باندې مست ګرځو مستي هم نه کوو له میکدو نه لرې هم نه یو خمارم لرو د ګوتو شمار مو هسې نه دی د چا ذکر کوو لوزونه هو کړي او د یار د خولې اقرارم لرو د خپلې برخې پسرلی او خزان دواړه وینو
د خپلې برخې پسرلی او خزان دواړه وینو زړونو کې للمې لرو ګلم لرو خارم لرو للمه سینه خړوبوو باران د اوښکو ورو د یار یادونه پسرلی او نوبهارم لرو یو وخت به بیا کړو یا قربان د ازادۍ ټپې ته لا میوندي جذبې لرو منګی ستارم لرو او موږ شاعران یو د قلم په ازادۍ مین یو موږ له امو تر باسینه لویه لارم لرو او یوه کوڅه کې ډېر د کاڼو ګزارونه کېږي خوښ یو چې یو پکې د چا د ګل ګزارم لرو د جانان ګل ګل بهانې که شتمني د زموږ ودانوال خاني یا قرض پرې د اظهارم لرو اجازه خو ده انشاءالله یو غزل ما سره وای مزل دې پس کروټو تر منزل د ازادۍ تڼاکې په زړګي غواړي ګټل د ازادۍ په جام د شهادت کې د ګډه شیریني څوک خوند څکلی نشي په یو ځل د ازادۍ سړیو سره نه ښایي د ساندې ویرونه سړیو سره خوند کړي جنګ جدل د ازادۍ په چغو او نارو باندې وطن ګټلی نشي له موږ باید زده کړي خلک چل د ازادۍ چې ویني مو سړي او حماسي مو ویدي نشي لیکلی دی انس ځکه غزل د ازادۍ علما د انبیاو وارثان دي علما د انبیاو وارثان دي د سپېڅلي دین اسلام پیروانان دي چې ستایلي پاک الله دي خپل کلام کې معزز دي مخور دي قدردان دي د تقوا په ښکلا ښکلي دي ځلیږي دوی په ځمکه لکه ستوري د اسمان دي اړتیا نه لري ستاینې او تشویق ته زه یې ستایم په رب باندې میګران دي دین راپاتې د همدوی له برکته په معنا او په کردار کې اصحابان دي په اخلاق محمدي باندې مامور دي په ټولنه کې ویاړلي مؤمنان دي د عزت مقام خالق دی وربخلی شکر خدایه چې زمونږ مشران دي پېښوری ملنګ دي یاد ساتي دعا کې دعاګانو ته اړمن ټول شاعران دي وروستی غزل وایم الله دې وکړي چې نور ملګرو وخت هم رانه ضایع نه شي ویې و تراب و گل رنگ و دانش غنم رنگ و تراب و گل رنگ و دانش غنم رنگ ټول هیواد در باندې ښکلی دی ناګاره پیر ملنګه د ساحل درمان ځواب پیر ممتازه لکه بنګه بابرزی شوکا نوري پاکوي زړونه له زنګه عباسینه و مورونه ټوله سیمه یې اترنګه د عابد لفظونه ښکلي د کاروان جمله خوشرنګه یون جوړښت د کافیو دی ورته ناسته کټ پلنګه د اوتر عاجزه خویه دوراني د ردیف درنګه ملا جانه بسمل خوږ دی تنها تیر دی لکه لنګه بنیری منیر روښانه ازلجي د رباب ټنګه نیازی ټوله نازدانه ده نیازی ټوله نازدانه ده پامیر لوړ دی تر سالنګ او پله پل دی بختور شه سوراهي د پیلې کړنګه وسنځی څومره سپېڅلی دی وینای مشه کمرنګه اسنځی څومره سپېڅلی دی وینای مشه کمرنګه پښتني غرور مفتونه تړون ډېر سخت کړو له څنګه نصیب جانه هوډ دې ستایم شاداب ووسې وبرنګه ګیلمنه خاوره وایي ستړی شوی یم له جنګه ګیلمنه خاوره وایي ستړی شوی یم له جنګه غږ دې ولې خاموش شوی د کامینه غارې ډنګه غرنې غرنې ګرځه په رڼا مین پتنګه د دلدار په دلدارۍ کې د پردیس لالي تر څنګه د دلدار په دلدارۍ کې د پردیس لالي تر څنګه او مینه ټولو ته ډالۍ د محبت ګرانه آهنګه ډېر یاران رانه شو پاتې د ردیف دایره شوه تنګه او دومره تیز شیبه باران کې ناصري ونه کړه پنګه ډېر یاران رانه شو پاتې د ردیف دایره شوه تنګه لکه منځه غزل بوله یې ولاړه ړنګه بنګه پرې تباه وه دا نوال د لیونۍ له ونې دنګه او پېښوری غزل رنغاړي د اخلاص د بنګلو چرنګه د ډېرو ملګرو غوښتنه درې بیتونه دي چې وایي زه خو دې له غمه لیونی یم ومنه صنمه لیونی یم نور علم مې ښه غرق نشه یي بولي کوم نشه خو کمه لیونی یم ستا د لاسو نښه مې ساتلې ده داسې بې رقمه لیونی یم او څنګه یم له دې نه پس که جوړ شمه ګوره تر دې دمه لیونی یم یار تر 12مه زده کړې وکړلې او زه تر 4مه لیونی یم خپله پېښوری زمه میلي صاحب له ځان په چا تړمه لیونی یم وږ مې ومه ډېره مننه له قدرمن ملګري او مشر شاعر خان محمد پېښوري صاحب څخه زښته زیاته مننه د تراب صاحب له خوا نه دته هم یو څه نغدي ډالۍ په نظر کې نیول شوي او زه به یې په ښي لاس هم دته ډالۍ